نو عبد الرحمن بابا فرمای وی کپ عمر مړی دل غواړی دانشتا کپ عمر مړی دل غواړی دانشتا او یاد مرګ خلاصې دل غواړی دام نشتا او د اوربشو نغنم نه پیدا کیږي چې ازغی کرے او ګل غواړی دام نشتا او د پولیسرات پنرای لار د منزل دی په هوا کته ردل غواړی دام نشتا نو د نیکو بدو تلل به په انصاف وي قدرانه درانه تلل غواړی دام نشتا نو رب رحیم دی خو زمنګ عمل به ګوري که په سوال جنت ته تلل غواړی دام نشتا نو ته دې هم تیارې وکړه مسلمان همیشه که اوسېدل غواړی دام نشتا مرسلان پیغمبران مرګي خاموش کړل په چلول سره کتلل غواړی دام نشتا او د طاقتور مرګي خلاصې نشته رحمانه واپسی کې که راتلل غواړی دام نشتا او خدای خبر چې د دین کار کې ولې لټې په تنه باندې د اوخ په شانتې غټې په قیام او په رکو باندې پوه نه شوې په منځ کې د خوږېږي د ملا پټې او د دنیا د پاره ښه تعلیم افتی لکه قارون خو د مذهب د پاره نه پوهېږي جټې نو د دنیا ګټه پوره نه شوه رحمانه نورې وکړه اخرت د پاره ګټې هغوی په خپل ځان کې خوند پیدا کړه چې خوند واخلې د جهانه داسې مه وایه رحمانه چې بېکاره زمانه شوه هغوی څنګه ځان چې د انسان په ټولي بولې هر انسان ته د انسان په نظر ګوره او په دنیا کې که د سل چته مکان وي مکان نه دی مقبرې ته د مکان په نظر ګوره نو دوباره دې راتله نشته په دنیا هم نن دې وار دی که دروغ کړې خو رښتیا خو که اوچتې مرتبې د چا په کار وي ښایسته کار دی د دعوت په دې دنیا او که محنت او مشقت دی بس د دین دی په کار نه دی بل محنت په دې دنیا نو وي دا خبرې زه خپل ځان ته کړم یارانو نه مې کار نه مې غرض ته په بل چا خو نوم دا ستا او د بل اخلم ځان ته وایمه دلګیر مشي که مې نوم واغېسته ستا او د قیامت په ورځ به دا پوښتنه نه وي چې ته زوی وې د فلاني که د فلانه نو وي اخر کمې خبرې تکبر نه ته ډکړی دوکه مشي د دې عمر په بقا که تمام جهان په خپله ګېډه وخوري یاد به نه شي په درود او فسانه که تمامه دنیا واړه سره مل شي زیات به نه کړي ستا قسمت په دې دنیا نو د ورخ نه تېرې اوبه په بېرته نه جاروځي نه جاروځي تېر ساعت په بېرته بیا او تیر ساعت په مثال مړی د لحد دی مړی چا دې ژوندي کړي په جړه نو وایي ګوره ما عبدالرحمن باندې ټول عمر داسې تېر شو لکه تیر شي یو ساعت د دې دنیا نو وایي ګوره څه شو نن شاهان او سلطانان هېڅ نیمګړی په چانه شو دا جهان که هزار هزار پنا شي په یو دم کې بیا پیدا شي په یو دم کې هزاران پیغمبر غوندې هستي د دنیا لاړه دا دنیا ویرانه نه شوه په هجران او چې دا داسې خلک لاندې شو تر خورو د چایات دي ما او تا غوندې سگان نو بوی د نوم او د نشانې پاتې نه شو چې دعوې به یې کړې د نوم او د نشان که غلبیل کړم د تمامې دنیا خورې بیا به نه مومم دا راو شاه جهان چې به ته په دواړو سترګو ښکولولې ګوره څه شوې هغه خولې هغه لبان وایي که دروغ وایم ته ورشه نظر وکړه د خپل پلار او د نیکه په قبرستان چې مدام بیا په قربان قربان بللې نو وایي نن دې غږ در باندې وکړو چې قربان نو وایي ځکه زه عبدالرحمن په دل سو زړه ورته حیران یم چې مې اور بل شوی نه دی په دیوان نو وایي ای عاقله غوږ ونیسه ماته مرګی نه پرېږدي سړی خپلې رضا ته د اجل سواره را روان دي او زر به راشي ناګهانه به تالاشي وایم تا ته او ډېرې ماتې کړې مرۍ د قبرجنو چې د قبره به یې نه لیدل هېچا ته نو بادشاهان دې واړه خاک د بیابان شو نظر وکړه سکندر پسې داراته نو وایي په هغې جهان به څنګه جواب ورکړې چې په دې جهان عجزې د جوابه او چې افتابې ونې زه شي بیا به څه کړې اوس چې سوري لره درومې د افتابه نو په ژوندینې توبه اوباسه رحمانه چې ماشر کې شرمنده نه شي مولاته.